الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دا الله رب العزة بتوفيق سرا أو دا غف رحمه وكرم سرا دا مؤمنانو دا الله دا نيكانو بندگانو خيونا شان أو صفات بينيدو پدی مقصد چې منګه د صفات او د خویونه په ځان کې راولو او چې د الله په دې اوچتو بندگانو کې شمار شو. په تیر شوي هفته کې منګه دا خوی ذکر کړو چې مؤمن د مؤمن ملګرتیا څنګه وي او ملګری څنګه وي، د په خپله ملګرتیا څنګه کوي او د ده ملګری څنګه. نن یو داسې موضوع او یو داسې خوی بیانو چې د ډېرو خلکو او بلکې بعض هغه چې هغه د دیندارۍ دعوه کوي د هغوی ورته هم پام نشتی. د الله رب العزت فیصله دا ده او د هغه په هر فیصله کې او هر کار کې حکمت دی چې موږ یې د نش نه پیدا کړي یو څه نه وو، الله رب العزت پیدا کړي دی دنیا ته راوست. نو فیصله د هغه بیا دا ده چې څنګه چې موږ نه وو او رالو دنیا ته، نو داسې دې دنیا کې موږ د همیشه دپاره نه یو، بلکې دنیا کې موږ باندې به فنا راځي او ختمېده به راځي. کل من علیها فان ویبقی وجه ربک ذو الجلال والاکرام. اوس دا خبره خو واضحه ده، خو د هوښیارانو دپاره چې د کوم سړي اخرنی انجام مرګ او طلایي د ده خاوري او په قبر کې ورسره د حشرات ته قبر او چینجي او دا شي نه، او سوال د منکر او نکیر به ترې کیږي، او دغه شان د خیټې په ځمکه کې به سملي او قیامت داغه د پاسېدو وخی، او یا به جنت ته ځي یا به جهنم ته ځي. نو چې یو سړي ته پته وي چې زما لار دغه ده او دې د عقل خاوني، نو زه یم چې د ده اکثر سوچ هغه به دغه د مرګ په باره کې او د آخرت په باره کې به او الله ته به د ودرېدو په باره کې. خو مسله هغه څه ده کومه چې زه نن اهمه بیانو، موږ د مرګ باره کې خبره نه کوو، خو دا مې هسې پاوله کې تاسو ته رایاده کړه چې د یو سړي دا انجامي نو پکار ده چې دا خبره هغه مخې ته ساتي. د مرګ نه مخکې یو مرحله به موږ راځي، او هغې ته عربۍ کې سکرات الموت وایي، موږ د پښتو کې زنکدن وایو. دلته آخره خاتمه ده، خاتمه، خاتمه خو د عربۍ ټکی دی، معنی هغه شی چې ستا جون پی هغه عمل هغه عقیده هغه وینا چې ستا پی جون ختمیږي، نو خاتمه د جون. داسې خاتمه د هر شي کیدای شي، لکه خاتمه د عمل، خاتمه د شپې، خاتمه د ورځ. هغه خاتمه موږ خاتمه د جون یادو. داسې کیدای شي چې بغیر د خاتمې نه زموږ جون ختم شي. یو سړی به ماته وایي چې ساده سړی، نو وایي چې جون ختم شي، نو هغه ټکی خو د پکې به خپله ووایي. پوه شوې که نه؟ بغیر د خاتمې نه جون ختمېدای شي، نه چې ختمېږي خو خاتمه لري که نه. د دې مؤمنانو بندگانو نیکانو خلکو د ټولو نه لوی غم هغه د دې خاتمې سره دی چې د آخره خاتمه به څنګه وي. موږ اکثرو درسونو کې دې ته اشاره کوو، بعضو آیتونو کې بعضو حدیثونو کې دغه موضوع ته اشاره شوي. نو یو ټک موږ هلته ورکړو چې ګوره دلته د آخرې خاتمې اهتمام شوی دی، د آخرنۍ خاتمې نه یره شوې ده، یا دا د بدې خاتمې علامات دي، دا د ښه خاتمې علامات دي. موږ د بدو او د ښه علامات نه ذکر کوو، نه زما موضوع ده چې ښه خاتمه څه ده او بده خاتمه څه ده. خبره نن دا ده چې د نیکانو خلکو غم د څه سره وي،
هغه د اخیر خاتمه سره امید دستا سبم دی سره غوي نو نن سبا چې نظر وچ لما په خپل زو د خپل خبره وکم اگر ډیر خلک به ویني چې هغه د دینداری دعوه کوي او ځان ته سوي او که معمولي نصیحت یې ورته وکړو جګړه د شرم کې وجدا داسې بېدینه خو نه ښکار بېدینه ښکار د دې خلکو هم د خاتمې سره په دوی کې او بعض تا ته میلاو شي چې د اخیرې خاتمې سره غم نشتي خوب مزیدار ژوند تېروي افامنوا مکر الله الله داسې خلکو له زورونه ورکړي دي چې د الله د عذاب نه په امن کې شوي دي چوری داخل دا اللہ دا عذاب نا پا امن کی شوی دی فلا یأمنو مکر اللہ الا القوم الخاسرون دا اللہ دا عذاب نا پا امن کی گی مگر آگا خرک چاگا تاوانی آنتی سوک دا لی کلمہ لرا کولیشی چی پا ما بین اللہ عذاب نا نشرات لے یا سوک دا لی کل را کولیشی چی زمان آخر خاتمہ بم پا دے عمل کی گی دا کم کی چیزا اس لی گیا ما سوچ خبر آگا دا دا لکه زه تاسو ته دا ویم ته د فیل حال خبره مه کوه فیل حال غاړې ته کړه سړی زه جومات کې ناست یم دا خو ته اوس جومات کې ناست یې کنه زما اوس ږیره دا خو اوس ده زه د الله نه یېرېږم دا خو ته اوس یېرېږې ته ما ته دا ووایه چې د مرګ په وخت کې به صحیح مرګ په وخت کې به ستا دینداري مرګ په وخت کې به تر الله نه یېرېږې مرګ په وخت کې به ستا عقیده د توحیدي مرګ په وخت کې به ستا په الله باندې ښه ګوماني د مرګ په وخت کې به تا ته ښه نصیب کېږي ما ته څوک ویلی شي تاسو کې کوم یو ما ته ویلی شي چې زما اخره خاتمه دا ده نو چې نشي ویلی اهمه موضوع هغه دا نه ده چې زه اوس څنګه یم اهمه موضوع هغه دا ده چې زه به د مرګ په وخت کې څنګه یم نه خو موږ ته پته نشتي سړی بوجا موږ ته پته نشتي ته موږ ته داسې خبره دی چې هغه زموږ سره نشتي من سره دغه علم نشته نو صحیح ده کنه چې من سره علم نشتی نو هر وخت باقی ته ځان تیار ساتو اوس که من ته پته وای چې 15 کال بعد مرګ روان دی خو په دغه 15م کال کې به موږ تیارې کولې چې اخر خاتمه زموږ برابر شي دغه من ته پته نشتی نو چې پته نشتی نو د اخر خاتمه ستا وسوم کې دی شي منټ بعد ګنټه بعد سبا بل سبا ابتا کال لس شل کال ستا خیر خاتمه خوبه کی کنه نو چې موږ ته پته نشتی مؤمن انسان هر وخت دې خبرې ته ځان تیار ساتي هر وخت دې خبرې ته تیار دی ګوره ورځې روانې دي ودرېږي نه میاشت ته یوه راخیږي میاشت او ډوبېږي او بیا راخیږي او ډوبېږي او بیا راخیږي او ډوبېږي او داسې روانې دي او لرې نه ځو دا نږدې ورځو کې د رمضان میاشت رمضان میاشت ختمه شوه ورپسې میاشت لاړه بیا پسې میاشت لاړه بیا پسې میاشت لاړه ته دا به دشتي درې میاشتې لاړې په رمضان پسې او داسې ښکاري لکه پرون چې دغه رمضان ختمېدو اخترو درې میاشتې لاړې او دغه شان میاشتې روانې دي او کفنونه تیارېږي او استعمالېږي او تیارېږي او استعمالېږي او اعمال لیکلی کېږي او کم لوس چې موږ سره الله کړی دی د کم وخت هغه وخت را نږدې کېږي بې شماره خلک روزانه دنیا ته راځي او بې شماره ترې روان دي بې شماره راځي بې شماره روان دي دا تېر شوې هفته کې زه د یو ملګري پسې تللی وم دوکان ته څه کار مې وسه نو ډېر دیندار ملګری دی هغه د جنازو له ډېر ځي راځي مازدیګر مانځه نه بعد داسې ګنټه بعد زه ورغلم نو ډېر داسې په غم کې و مې ولي وي نن په یو جومات کې په یو جومات کې او په یو ښار کې لکه ریاض کې په یو جومات کې 8 جنازې وي د یو جومات کې او په یو مانځه کې او په یو ښار کې سوچو که چې روزانه څومره خلک روان دي بیا روان څومره دي دا څومره چې روان دي روزانه دي که زما استاد نمبر راځي موږ بتیم شو نو چې دا هر څه کېږي او موتا بېغمه یو دا به زموږ لویه بدبختي زموږ دا ژوند نه دی دا زموږ رسول مال دی رسول مال خو پېژنې کنه رسول مال څه ته وایي د مال اصل بنیاد چې ته په هغې نور مال ګټې دې ته رسول مال وایي
تا ګوره دکان کولاو کو مال دی راوړو پیسې دی ولې ګوره یاره دا زما رسول مال دی اوس په دې پسې چې سره ځي هغه به ګټي یا به تا وایني خو رسول مال اصل دا دی اوس که ته نور نقصان کې تاوان کې څه خبره نه ده خو که رسول مال دی وبیلو ډېر تاوان دی ځکه چې کته دلته نور څه وم نه ګټې خو دا رسول مال به راولې بل ځای کې به ولګوې که نه خو چې رسول مال ته وبیلې او ما دې مخکې ورځو کې یو ویډیو نصیحت کې کېدی چې تاسو اورېدلې ما یو قصه دی یو کس ذکر کړی وه چې هغه به واوره خرڅوله واوره به یې خرڅوله هغه به یو عجیبه آواز په بازار کې لګو او دا قصه امام ابن الجوزی په کتاب کې راوړې ده وی هغه به دا آواز لګو چې ارحموا من یذوب رأس ماله په هغه چا مهرباني وکړي چې رسول مال یې ویلې کېږي ځکه چې دا واوره چې ده راوړې دا د رسول مال دی او که دارې ته زر وانغستو رسول مال بیلي لکه اوس که زه دغه راوړم دا سامان راوړم که هر قسمه سامان خو که چا وانغستو یو ماښام به د رسول مال کور ته ویسم که نه خو دلته خو د دې سړي رسول مال خرابېږي زما اوس تا هم رسول مال ویلې کېږي زموږ رسول مال ګورې ویلې کېږي یو سړی به وایي چې ویلې به شي نه ما دا نه دي ویلي چې ویلې به شي زه څه یم ویلې کېږي زه دې څه مطلب دی ویلې کېږي روان دی دغه د واورې مثال دی لکه د یو سړي ژوند شپېته کاله شپېتو کالو ته هم نن سړی ډېر په مونږ نن سبا ډېر په مشکل راځي خو زه شپېته کاله ژوند یې دی دې چې دا روان دی دا واوره ویلې کېږي نه بیا خو بله موقع نشتي که نه دا مثال ډېر ښکلی دی لکه د دې سړي نه چې دا واوره ویلې شوه د سره بیا موقع شته چې دا برابر کی نه که دا د دې نه چا اخیستی وه جو ګټه وه او که چا وانغستو تاوان زما او ستا د رسول مال ویلې کېږي روان دی خو که ما او تا ته ګټه واغسته لویه ګټه به وکړو او که ما او تا د دې نه فایده وانغسته که نه نو لوی تاوان به وکړو ځکه چې بیا نه راځي د ورځې بیا نه راځي او څومره ډېر خلک د خاورو لاندې حسرتونه او ندامتونه کوي هغه حسرتونه او ندامتونه ولې دي ځکه چې هلته رسول مال په هغې کې هغوی تاوان کړی دی هوښیار انسان هغه دی چې د ځان سره حساب وکړي مخکې د دې نه چې الله ورسره حساب وکړي او د ځان سوچ او فکر وکړي مخکې له دې نه چې په ده باندې دقه ورځ راشي څومره خلک په ګناهونو کې اخته دي تر دې چې هغه ګناهونه عادت جوړ شوی دی او دا یره د سره شتینه چې په دې ګناه باندې زما خاتمه کېدی شي او انس بن مالک رضی الله عنه وایي وی تاسو بعض اعمال کوئ چې هغه تاسو ته د ویښتو نه هم معمولي ښکاري دا هغه خپل وخت کې دا خبره کول کنا نعدها فی عهد رسول الله صلی الله علیه وسلم من الموبقات دغه ګناهونه چې تاسو ته ډېر معمولي ښکاري د ویښتنه نه تم معمولي ښکاري دا ګناهونه به موږ د رسول الله سلم په زمانه کې هغه ګناهونو کې شمارل چې انسان دنیا او آخرت تباه کوي ولې ځکه چې یو سره سوچ او فکر ګناه که وړم ده خو چې ستا په آخره خاتمه وشي ګناه که وړم ده خو چې په دې دې خاتمه وشي او ګناه که وړم ده ته دا پرېږده چې دا وړه ده خو ته دې ته وګوره چې د څومره لوی رب نافرماني کوي ته او چې بیا ګناه غټه ده جرم ښه غټ شو په دې دې خاتمه وشوه او په دې باندې ته د الله سره میلاو شوې ته به الله ته څنګه مخامخ کېږي قرآن کې الله رب العزت دا خبره بیان کړې ده چې د مؤمن غم او سوچ او فکر هغه د خاتمې سره وي ګوره سورة آل عمران کې الله وایي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته ای ایمان والو د الله نه دې سیوریږي لکه څنګه چې یېرېده په کار دي ورسره څه وایي الله ولا تموتن الا وانتم مسلمون او مه مړه کېږئ مګر دسې چې تاسو مسلمانان یې وایي دا څنګه کېدی شي چې هر وخت خیال ساتي الله وایي مه مړه کېږئ مګر په اسلام نو زما څه پته لګي ستا څه پته لګي پته لګي زموږ چې موږ په اسلام مړه شو نو مانه دا چې ته غم وکړه نو چې غم کې تا سره سوچ او فکر شو د اخرې خاتمې ابراهیم علیه السلام
يعقوب عليه السلام خپل بچو ته وصیت کړو سوره بقره کې ووصى بها ابراهيم بنيه ويعقوب ابراهيم عليه السلام خپل زامنو ته وصیت کړو يعقوب عليه السلام کړو سنسيهته سوسيته يا بني ان الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن الا وانتم مسلمون وايه بچو الله تاسو غورکړی دا دومره اوچت نعمت دې درکړی او دا دومره خیسته دین درکړی نو مړ نشي مگر په دې دین باندې په دې دین به تعالی مړ شي چې تا سره د اخیر خاتمې غم او سبحان الله دومره د یرې خبره ده کنه دومره د یرې خبرې چې سړی ورته حیران شي یو خو دا خبرې ته سړی حیران شي او بیا زموږ دې کردار ته حیران شي تا زړه نه وي ما تاسو ته حدیث کې دې مثال لګلی لکه یو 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 بڼه چې پرته وي په ځمکه او سیلی یو طرف ته وړي او بل طرف ته وړي ځکه شنداز زړه دی تا ګورې په یو ځیلی ایسارېږي حدیث کې راځي امام بخاري راوړی دی عبدالله بن عمر رضی الله عنهما وایي وي د رسول صلی الله علیه وسلم اکثر قسم دي شو لا ومقلب القلوب دا دغه اکثر قسم مقلب القلوب الله یادې هغه رب چې هغه زړونه اړی راړی نو دیسې به وي وایي زما دې قسم وي په هغه رب باندې چې زړونه اړی راړی دا قسم ولې رسول الله صلی الله علیه وسلم اکثر دیسې وایي دې کې دوه خبرې دي یو خو رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ته دا خبره بار بار را دی چې ګورې زړونه د الله په دوو ګوتو کې دي چې کوم طرف ته اړی راړی نو دې خبرې ته سوچ او فکر وکړي دویم د رسول الله صلی الله علیه وسلم خپله یره ده الله اکبر او چې دغه انسان یریږي که نه په آخره خاتمه او چې دغه انسان یریږي په دې خپل زړه باندې نو زه څه ووایم دې نه بعد څوک دی چې نه به یریږي ځکه کله چې ابراهیم علیه السلام د دعا قرآن کې ذکر کړی د الله چې الله ما او زما بچی د بوتانو د بندګۍ نه ساته سلفو کې یو کس و ابراهیم التیمی رحمه الله هغه به وی چې ابراهیم علیه السلام یریدلې ده او دعا غواړي نو څوک به په امن کې شي چې هغه امام الموحدین دی د موحدینو امام دی او هغه یریږي و یا الله ما د بوتانو د بندګۍ نه ساته نو د ابراهیم علیه السلام نه بعد به څوک په امن کې شي نو چې رسول صلی الله علیه وسلم سره غم د خپل زړه دی نو څوک به په امن کې شي او چې څوک په امن کې شو پوه شي چې دا دنیا لوی قمقل دی اعتماد یې کړی دی په هغه زړه قلب ما تاسو ته فائدې ذکر کړو قلب ته قلب ولې وایي ځکه چې اوړي راوړي اوړي راوړي یتقلب کله یو طرف ته کله بل طرف ته په دې شي پورزه باندې او په دې شي اندام باندې او په دې شي د غوښې په ټوټه باندې به یقین وکړي یقین به پیو کې سو فیصد سل فیصد چې بس دا په دې شي ولاړه ده ټوټه نه دا خو اوړي راوړي او ذکر در رسول سلم اکثر دعا دا و امام ترمذی دا حدیث را وړل اللهم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک یا لا تزرون علی راړې زما دا زړه مضبوط ک په خپل دین باندې صحابه کرام او ته دا وی انس ابن مالک وته وی وی اید الله رسولا من پتا ایمان راوړې دا ته چې سره وړي دی باقي من ایمان راوړې فهل تخاف علینا تبیا من پم یریږي یعنی ایمان خو موږ راوړو ستا ملګرتیا کوو ستا مرسته کوو بیا هم یرهشتي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نعم بیا هم یرهشتي وایي دا ټول زړونه د رحمان ذات په دوو ګوتو کې دي یقلبها کیف شاء چې کوم طرف ته اړي هغه طرف ته اړي نو یره ختمیږي نه او سبحان الله چې یره په صحابه کرامو شتي او رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د خپل زړه غم دی په موته کې یره نشتي من خو ګیره پرې خو دې دا مسواک په جیب کې پروت دی ټک خطا په کې داسې مونځ مو کو کله په کې یو روپۍ دوه مور کو موږ به ګډوډ شو زه به تاسو ته یو څه واقعې ذکر کوم چې ګډوډ کېږي سړی څنګه الله اکبر خصوصا د مرګ په وخت کې خصوصا د مرګ په وخت کې اغینه مخ ته ته نصیحت کو علماء دا خبره لیکلی لري ګوره وی هدایت او نیغی لاری تراوڑی دا الله د توفیق نه بغیر نکیږي
دا خبري په ترتیب یاد کړه. هدایت او نیغه لارې تر وړي ده د الله توفیق نه بغیر نه کیږي. خاتمه زمونږ نه غایب ده، خاتمه زمونږ نه غایب ده. نو بیا په خپل ایمان او په دینداری او په عمل مه دوکه کیږه. اگر که کوی موتا دا مونږ چې اوس ماسوته مونږ وکړو چا وکړو؟ مونږ وکړو، خو دا توفیق د الله طرف نو. نو ته پې غرور خو نشي کولی کنه، یوه او خاتمه غایبه ده. نو دا خو ته اوس مونږ وکړو، را روان وخت کې به کې نو چې پته نه لګي نو غرور دې سي شي. ما دې دپاره دوه خبرې ذکر کړې، توفیق د الله د طرف نه دی، خاتمه زمونږ نه غایبه ده. نو په څه شي مو غرور وکړو او په څه شي خوشحاله شو؟ درس ته زه اوس ناسیم، تاسو اوس ناسی، توفیق الله درکړی. دلیل بي څه دی؟ چې ډېر خلک نشتي نه کینی، توفیق الله درکو، سبا به کینی هېڅ پته نه لګي. نو اوس دې عمل ته به سړی څه کړی شي؟ سبا مونږ خوشحاله شو چې اوه زه صحیح ده، شکر مونږ د الله وباسو چې الله توفیق راکو. خو دې سې غرور پې نه کوو چې دا خپل عمل غټو ګڼو یا ځان غټو ګڼو، سره د دې چې مونږ خوشحاله یو چې الله توفیق د دینداری راکو، خو یریږو دا عمل راته وړکې ښکاري، ځان راته ګناهګار ښکاري، ځان راته په هر حال کې ملامت ښکاري. دا د مؤمن شاید ګوره، ما یو کتاب کې لیدلی یو عالم یو ناشنا مثال ذکر کړی وی که ته په دې خپلو اعمالو باندې فخر وکړې که نه، نو د دې داسې مثال دی لکه ته چې په پردي ساز و سامان باندې فخر کوې. لکه اوس یو سړی دی موټرې راوستلې ده بل ملګري نه، او دې کوڅو کې ګرځي را ګرځي او دا کته بره مبارک یعنی او خوشحال څه مخیال لري؟ کمکل نه دی ولې کمکل؟ په پردي ګاډي فخر. عمل توفیق الله مونږ لره کوي، د سبا زمونږ پته نه لګي فخر به پسې وکړو. اوس څه چیرې د الله طرف نه دي؟ دا خو رحم او کرم دی چې مونږ کمزور ولې توفیق راکو چې مونږ دا ټکټه عبادت دا به وکړو، په دې به مونږ فخر شروع کړو او بس دا به غټ ګڼو نه. ها څومره ښایسته ښایسته باغونه تاسو به لیدلي په ملک کې چې هغه چې سړی بې داسې تېرېږي ورته ګوري حیرانېږي چې دا ښایسته باغ الله پیدا کړی. په دکه باغ باندې ورځ دو بعد راشه سپېره پروت وي، باران پې شوی دی، طوفان پې راغلی دی، ځناور او څارویو ته راوړېدلي دي، بل څه آفت پې راغلی دی. هغه ښایسته باغ چې پرون خلکو صفت کوو، نن خلک ولاړ دي تعجب په نظر ګوري، دقه شان دا زړه دی یو وخت کې ګوره سړی ښه مؤمنې ښه ښه مزېداري او په دک زړه باندې داسې یو سیلۍ راشي که نه چې د هغه دین نه هغه دینداري او هر څه لاړ شي کتب شي نه یې رشتي که نشتي. یو سړی اوده کیږي د شپې، هغه حدیث کې څه راځي؟ اوده به شي څه مسلمان، رفا به شي کافر. رفا به شي مسلمان، اوده به شي کافر. په دې کې به ته مطمئن اوسې؟ بیا زمونږ دا دور دا فتنې، دا انټرنیټ، دا موبایل، دا فحشیانی، دا بیدینی، دا بی حیایی، په دې کې به یو سړی څنګه مطمئن شي چې زه به د مرګ پورې د خپل ایمان روغ ورسوم؟ په دې نه به ته څنګه غافله کې؟ معنی دا چې څلېرویشت ګنټې به په کار کې کار څه مزدوري نه یادو چې سړی ما ته وایي چې نه اتلس وایي زه کوم او شپږ ویده کېږم دې ته هم نه پرېږدې ځکه نه وایم څلېرویشت ګنټې به ته په کوم کار کې دا خیری خاتمی پا غم کی سریرش گنتی گور شیطان خو دا کمی ورزی نیچی ماشوم پیداش حدیث کی رازی کن دا ماشوم چی پیداش ولی جاری چی تم نیو رو شیطان سی جلو کی سکون والا ورکی یعنی مانا دا چی شیطان تا سر شورو دا کم جی نکڑی دا تا چی دا ورد خیلی نرو ہوئی چی دا همیشه دا مقابله روانه ده. خو یاد ساتا د ټولو نه لوی زور چې شیطان لګی کنه هغه اخیری چې کله تانه سر وشي ولې؟ ځکه چې شیطان ته هم پته ده چې اعتبار خاتمې نه دی. اوس یو سړی پنځوس کاله د الله بندګي وکړي او په اخره کې د شیطان وښویل دې شیطان وګټله که نه
سمه او گٹھلے دا پنزوسو کالو دینداری اگر لڑ پسی لگ شو نو دلوی کوشش دا شیطان اگر دارے او دیسی ٹیم کی دا ابلیس کو رسلی تا رزی دا چانی جی سوزی کوشش دا کئی چی دا دا پا جب آغا سرا ولی چی اگر کفری کوشش دا کئی چی دا پا جب آغا سرا ولی چی اگر دا اللہ نافرمانی امام ابن الجوزی وی لگیو کتاب دا الثبات عند الممات دا مرگ پا وقت کی ثابت قدم پاتی که دا اگر وی قد خذل خلق کثیر عند الموت دیر دا اللہ مخلوق وی دا مرگ پا دی وقت کی خوی دلی دی سنگا وی بازو تا باز او خویدو دا زنکدن پاولا کی لیکن زنکدن شروع شده کمزوره گوره کل نکل ده زنکدن آثار دو دری ورزی او اب تا دیس چلی اولا که ده شیطان او خویو سنگ او خویو مثال پیش تا سوال در کوم لازم نه چی دیسی بایی آوازی وصیتی اولی کو تکا ٹیم کیا تا پاد اندازه ورگی ده چیز امرم وصیتی اولی کو چی دیسی باو که دیسی باو که دا با پلانی لور که دا با پلانی لور پا اگه وصیت که تو ظلمو کو خاتمه پسو شو پس ظلم دیتا گورم دا دیر و پختنو سوچ نشتی اکثر دلی جان وصیتو کی با دا جنکولا بگی سمور کو یو شیج استاسو دی پا دیتا دا خاتمه شوا یعنی اخیر خاتمه را دا پا ظلم بانی اوی باز خوی دلی دی پا آغا وقتی کل چی دا زنکدن سخشی نو باز پا کی دا کفر مرتبی تا رسی دلی دی او باز دا کفر نلاد دی زکر بیا شیخ صدیق حسن خان رحمه الله دا دی وضاحت کرده خپلی و کتاب کی وی بد خاتمه پا دو طریقو سره دا دیر فایده من خبره کرده بد خاتمه پا دو قسمه یو آغا دا چی دا پا کی وڑا دا یعنی دا مرتبه بکی لگه گزاره کئی خانه دا اگه دا نیو اگه تا بد خاتمه ویلی خود دا یو بکی لگه گزاره کئی اگه دا چی دا مرگ پا وقت که پا انسان بانده دنیا غالب شی شهوت غالب شی او دا قطعیم که دا سر دا که غمی او پا دی بانده دیده دنیا نلادش نوی دا دیر خطرناک خبره دا ولی خطرناک دا ویلی ان المرء يموت على ما عاش ويبعث على ما مات عليه انسان مری پا آغا سب آن دی چی پسی جون تیر کرده و رپاسی پا آغا سب پسی چی مرش سیده چی کفر تو خونه دی رسی دلی خو خاتمه خوی خاتمه نده کنه اوی دوی ما آغا دی چی در دی رب دا خاتمه دا آغا دا چی یو انسان دا زنکدن پا وقت که دا اللہ پا بارکی شکیش اللہ اکبر اللہ جیتی منگو ساتی یعنی اسوڑا طول عمر مسلمان پا اسلام کی تیر کی دا مرگ پا وقتی دے اللہ بارکی شکیشی پیغمبر بارکی قرآن بارکی جنت و جہنم بارکی او بدی خاتمہ پوشی دنیا نسل آر دا دنیا نا کافر لار تکہ چی حدیث کی رئی سی بخاری کی دا انما الاعمال بالخواتیم اعتبار سل دے اعتبار خاتمی لدے زیتا اس سے قصہ ذکر کم حدیث کی راگلی دا سید بخاری کشتی دا سہل بن سعد رضی اللہ عنہ روایت تا سو باوری دلی وی من دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر پو یو غزا کیو او پا من کی یو کسو چی اگر دا طول و نزیات سخت مقابلہ دا کافران سر تک کس کورا او دیتو گورا دا چاپ ملگرتی دی جہاد دے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نور ملگری سوک تی صحابہ کرام دی او کیسا جہاد او دی نور و نیزیاد کئی ظاہر سور مزدار دی کہ قبیح تی ظاہر مزدار دی کتا دی کتا دا موست دا دورکات دا ٹنگی جتا لگے کتا غیدو کا کڑائی رو تلتا داو آورا کتا دی دور و پور کولو دو کا کڑائی رو داو آورا دے دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانے کے دا اگر پا ملگرتیا کی جہاد کی ورسر صحابہ کرام دی او دا پولن زیاد سخت کافران پا مقابلے کی وی دا جنگ کی دیو دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے کتاسو کی سوک جہنمی لی دا گواری فلینظر الی حادا ندی سلیتا گواری دا اوش دیر عجیب ہے پول قوم ہوئے عجیب تعجب کی پریوت نو باز کسان پا دبسی ولی گیدو چی حقیقت معلوم جا خیر دیسلی لسی چلی وہو علا تلک الحال
من أشد الناس على المشركين مشركان سرجاك ومقابلك ولو يتبقوس مكة كتي اس مقابلة سختك تخوا زهد چه کم سڑے پا جنگ کی دیر تکڑی نو دے گورے گزارونم دیر خوری دکھا چیز رڑا ورد تے ہورزی بزدیل سڑے یا آغا سڑے چی جنگ کی دیر سختی نکی پا دے گزارونم کم لگی نو پا دے با بدن بانی گزارون را لو دیر سخت زخمون پی جوڑ شو نو ایددی سی چلو کو چی دا تور رواغ استا او دے کی خود او پاگی دا پاسا دا خپل سینے کی خود توری پدی سوکا ناگا تور دا پدی سینے کی ہوئے تا بارت مر شو اگر زخمون دو مدیرو جی دن سبر نکی دو نوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیا منتا وضاحتو کو دیتا گوری وی او سڑے بلی گیئی دا جہنمیانو اعمال بکی خاتمہ بے دا جنتیانو پا اعمالوشی یو سڑے بلی گئی دا جنتیانو اعمال بکی خاتمہ بے بسوشی جہنمیانو پا اعمال اگر حدیث کے سردہ قید دے کیدی شریح چاہز رہتا سوال لگلے جو سڑے دا جنتیانو اعمال کینو دا خسر اللہ ظلم کی جو خاتمہ بے جہنمیانو پا اعمالو کی اگر حدیث کی دا دی فی ما یبدو لیلناس دا دا جنتیانو اعمال چی دی دا خلقو تا دا جنتیانو حکاری نصف ای دشوا نا دینا زیادت خواہ جواب ام دا گا نیجدی دا گتا کم ام دیسی ہوئیو چی دا خو خلقو تا حکاری باطن دا دی سڑی برابر ندے چاگا اللہ تا معلوم دی و دی سڑی جی را کم کار کرے دے ظاہر کی جنتی ندے حقیقت چا تا معلوم اگر اللہ تمالو پیغمبری تی خبر اگر اللہ عالم سمر جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبر کردے دا من با آگر خبر کرو او کم سڑے جی خودکشی ہو کی نو پا خودکشی وانی سو کافر کی گی نو دا من نور زینو کی دا مسئلہ جی کر کردے سوال شے ہوئے خودکشی جی سو کی دا کا جنازہ کی گی ہو کنا خودکشی سر سو کافر کی گی نا اللہ دا کفری عمالی و سر کردے جدا خبر الغرز دا سڑے ظاہر کی سڑے جنتی دے اخیری انجامی دیسے چلار جہنم تھا دیسے دار چاہ سر کی دیش زمان دا مقصد خبری اقداو ورسر دا یاد کی ورسر دا یاد کی بیائید تو ایم یاد کی چی کی دی نشی چی زمان رب دی ظلمو کی یو سڑے چی ظاہر برابر دے و باطن برابر دے دا کی دی نشی چی دی سڑی اخیر خاتمہ دی اللہ خراب کی اخیر خاتمہ اللہ خرابی گی چی کل دن نمشکیلی چی کل دیزی که مسئلہ ہو کنا نو دا کل نا کل یا لگ وقت پار دا ظاہر برابر اول انسان لفائدہ نوار کئی او دا یادکا ہاں دیسی کی دیشی چی سو وقت پوری ظاہر او باطن برابری سو وقت پوری خب یا دا سڑے دا شیطان اومنی نو دا دلتا زن بخپل تباکو اللہ کو سرس ظلم نہیں کرے او دیسی کی گی تصوری دلی یو سڑے دا سو وقت پوری وی دیر دیندار ہو بدر چی دیوری دو سڑے ببل تر پروار اللہ اکبر او دیکھ یہ تو قصہ ذکر کم امام نسائی دا روایت روایت عثمان بن عفان رضی اللہ سوئی وی اجتنب الخمر دا شراب و نزان لری ساتی دا قصہ بتوجو ہو رہے گا وی دا شراب و نزان لری ساتی زکر چی وی دا پلیتی جل لگا دا شراب تی بے قصہ اکرا وی یو کسو دیر عابد و زاہد دا امام نسائی روڑے سی روایت دا عثمان رضی اللہ یو کسو سو دیر عابد و زاہد دیر دیندار سر پدہ باندی یو خز مین شو چی بیدین زیناکار خزوا دا غی دا سرے خوخ شو اس گو رہا دا چی زان تا گرشی نا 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 منگا جی منگا دی باوز دی چوئے اللہ تعالی ہدایت ترکی ولی ہوئی ولی او چی دی باوز توئے چی گورا رو را دا دینداری برابر کاؤ ولی سی چلتا لانی نظر خیم تا نظر خیم دا غنہ خیم دا توم را خطرناک ٹکے دے گنا چی دا تا نا خیم و پلانی نا خیم و اللہ نی نا خیم
او دا قصه دی ونوري د دې کس ساحره کې دې څومره ښه دی ته چې دا ما ته وایې چې زه تا نه ښیم او هغه نه ښیم او ده نه ښیم تا ته د دې څلورو کسانو خاتمه معلومه په دې څلورو کې د چا خاتمه په ایمان ده ډېره د یېرې خبره چېرته دا ټکی ونه وایي چې زه د هغه نه او ده نه ښیم ما ته ورته ویلي د سلفو طریقه څه د دین د مشرانو چې ماشوم به یې ولیدو نو څه به یې وي وایي زموږ نه ښه دی ګناهونه یې کم کړي وي او چې مشر به یې ولیدو وایي زموږ نه ښه دی دینداري ډېره کړې ده انسان بیا همیشه ملامته کمزورې ته د یو کس سره میلاو شو ستا نه عمر کم دی خوش نصیبه سړی دی ګناهونه یې کم کړي ته د یو کس سره میلاو شو ستا نه عمر زیات دی څه خوش نصیبه دی عبادتونه ډېر کړي دي خو دا نه چې زه ته ښه یم د هغه نه زه ښه یم د ده نه زه ښه یم دې کیسې ته غوږ کېږده دا دینداره سړی دی او چل څه وشو بېدینه ښځه بې مینه شو وایي دې جنۍ دې ښځې په دې دینداره کس پسې خپله یوه خادمه یو وینځه ولېږله او ورته ووایي چې ده ته ووایي چې راشه یو مسله ده په هغې کې ګواهي ورکول غواړي کوم طرف نه شیطان راځي او څومره د لرې نه دا قصه را تاویږي ګوره ته هغه وایي دا خو د ثواب کار دی ګواهي له تله ثواب نه دی بس روان شو خو دې چې دی کور ته کله راننوتو که نه په دې دروازو چې به راننوتو دې جنۍ به د دروازې ټولې بندولې ده کومه چې خادم وه هغې به شاته ګړز دروازه بنده کړه غټه دروازه یې بنده کړه دننه چې راغه بله دروازه را لاغه یې بنده کړه او داسې تر دې چې هغه ښځې هغه کمرې ته ورسېدو ډېره ښایسته ښځه وه او ورسره خوا کې یو خادم ناست و هلک او بل طرف ته شراب پراته نو کمرې کې څه دي شراب دی خادم دی او دغه فحاشه ښځه چې هغه د شکل او د صورت نه څه ده ښایسته ده هغه ته یې ګوي غریبزان ده حیران داسه کیسه ده وي اني والله ما دعوتک للشهاده ما ته ګوایي ما له نه راغوښتې ولكن دعوتک لتقع علي ما د دې دپاره راغوښتې چې ته ما سره زینه وکړې یا یو اختیار اختیارات ورکی یا به د دې شرابو نه یو ګیلاس کې یا به دا لک مړ کې دا خادم به مړ کې دې نه بغیر څه نشي کړی شو کار دی یا زینا یا شراب یا به لک مړ کې کومه به کومه یو ښکاري شراب سکري وس ګوره وی هغه سوی چکو چې دا غټ ګناهونه دي او پساو شو الله دې دې حالات له موږ ساتي ګیر شو غریب سم ګیر شو اوس کې ښځې چغه کړې چې آ راغلې دې زینا له لاړ په شرم وشه کبل څه دعوې وبې وکړه غریب لاړ په شرم او کور ته دننه تللی دی وی هغه سوی چکو چې دا شراب به د ټولو نه ښایي د دې نه یو ګیلاس راکړه فسقته کأسا یو ګیلاس شراب وڅکو هغې وله مزه ورکړې وي یو ګیلاس بل راکړه یو وله بل ورکړو نو په دې ښځې ډېره مینه راغله او دې ته نظر شو یو زینه یې وکړه چې زینه یې وکړه دې هلک ته یې وکړو چې دیم ته خوا کې ناست نو غیرت ته لاس هغې مړ کړو چې دې دې جنۍ سره څه کوي نو عثمان رضی الله عنه شراب نه ځان ساتي دا د پلیتۍ جړله ده ما دا خبره څه پورې وکړه چې سړی دیندار دی یوې مسلې د کمزي نه کمزي ته ورسه تلی غریب سلم ګواهۍ له وی کړو څو ګناهونه درې واړه ګناهونه غټ ګناهونه زینا نفس قتل کو شراب وسکه موت او بس باندې سي غرش چې نه بنکا ذکر ته نصيحت کوم کړه اخر خاتمه غم د سړی کنه هغه مجالس له بالکل مزه چالت ګلوونه کیږي او مده بي دین خلکو سره کینا هیڅ پته نه لګي
اخیره خاتمه کې سوچ دینم په کار چې خوا کې سوک دی اوس تر دیندار سړي په خوا کې سا ورکې او ته د بی دینه په خوا کې سا ورکې یو شان دی دیندار به سوک تلقین به ته د کلمې وکي نور داسې هغه منډه به در سره ووایي چې هغه ورته دین ښوولې ده که بی دینه به تا ته څه وایي او څه به تا ته وصیت او نصیحت کوي او ځکه عبدالله چې هغه د امام احمد ابن حنبل زوی دی او دا امام دی او پلار یې امام دی هغه دا قصه کوي وایي کله چې زما پلار باندې زنکدن راغی که نه امام احمد ابن حنبل باندې نو ما دا چیړه داسې لاس کې نیولې وه چې لکه ساتي وځي نو چې زه ورنه زن وتړه کله سړي ته حالات معلوم شي نو دا اول نه څه وکړي تیاری وکړي ملک یم خیال د سلی پرغم وکړي او د یو شي او د بل شي ځکه چې یو ته اندازه لګېدلی چې اخري مراحل دي او در ته منځ کې ووایم چې لږ پرې بیدار شي دا تیاری به زما ستا باره کې هم خلق کوي دا چیړلې او دا خزی او دا خاوره او قبر به په کوم ځای کې جوړېږي او کوم ځای کې دا به زموږ غم کېږي نو زما سره لاس کې دا چیړه وه دی به ووایي دا سخته وه بې دومره شوه د زنکدن دا چې بې هوشه به شو بیا به په هوش کې راغی نو دا به ووایي دا لاس به یې داسې وښځو وایي لا بعدو لا بعدو نه نه لا وسه پورې نه وسه پورې نه زه تعجب کې واچوم چې دا څه کیسه بیا بې هوشه شو بیا را پاسې وایي نه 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 اوسه پورې نه د اوسه پورې نه وایي بیا مې ورته ووایي چې پلار جان ولې وایي راته یې وایي چې شیطان راته ولاړ دی ګورې دې زنکدن کې غټ سوچ غټ کوشش د شیطان هغه دلته دی او دی راځي ما ته څوک سات مخکې وایي سره د ملګرو وایي راته ولاړ دی او خپلې ګوتې چیچی او ګوتې خلک ولې چیچی حسرت او ندامت وایي راته وایي چې یا احمد فتنی احمد ته رانه روغ د دنیا نه لاړې یعنې ته مې ګډوډ نه کړې نو وایي زه ورته وایم چې نه لا اوسه پورې نه لا اوسه پورې نه یعنې یره لا زه له تا نه بچ شوی نه یم هغه دا خبره کوله زوی وي زما پلار به لاس نیسي کو چې نه لا بعدو لا بعدو لا د اوسه پورې نه د اوسه پورې نه نو شیطان ګوره لاسونه اوچت کړي دي چې احمد ته رانه روغ لاړې خو احمد یریږي وینه له د اوسه پورې نه ځکه چې لاسا وتې نه ده د شیطان کوشش هغه به کله ختم شي چې سا مرۍ ل راشي نه چې سا وځي چې سا وځي او یو قصه راته ذکر کوم و رب الکعبه په انسان باندې دا غونې ځیک شي څه ناشنا واقعه ده او انسان سم ویریږي امام ابن القیم یو کتاب دی الجواب الکافی هغه دا قصه ذکر کړې ده او بعضو نورو علمام راوړې ده چې د اهواز علاقه کې یو کس و په هغه زنکدن راغی عفوا اهواز کې نه بصره کې دا اهواز هغه کس دغه بله قصه ده عراق د بصره چې دی کې یو کس باندې زنکدن راغی نو دې خوا کې ناستو کسانو ولا تلقین د کلمې ورکو چې لا اله الا الله ووایه یو هغه یو شعر وي الله اکبر او که دې سره م تاسو زړونه بیدار نه شو ما له بل چل نه راځي بیا هغه یو شعر وي وایي یا رب قائلة یوما وقد تعبت أين الطريق إلى حمام من جابي؟ یو خزه رایه ده کړه چې هغه خزه به کوم ځای کې وي چې ستړی شوی او تپوس یې کوو چې منجاب حمام کوم ځای کې دی حمام ګوره په عربو کې دا اوس خلک دی حمام ته وایي دا چودسماتې به کې اصل کې حمام هغه ځای دی چې کې لامبل کېږي او خصوصا د زنانو چې کوم حمامونه به و پخا به موسم شي چې زنانه به کې ځان سنبالوي نو چې هغه زنانه به کوم ځای کې هغه چې ستړی شوی او ګرځېده په حمام د منجاب پسې دا مشهور حمام و دا زنانه تله هلته او ځان یې سنبالو استاد سوم دا وایي جدي څه کیسه شوه پوه شوي
نه پوه نشوي نه کچا ما ته دا وایي چې زه پوه شوم په دې باندې دی به خفه نه شي خواسي سینه زوري به کوي وایي چې زه پوه شوم ته پوه څنګه شوي چې دا ښځه څوک وه د دې د حمام مینجاب سره څه کار و او دا ستړي شوي ولې وه او دا سړی په ځن کدن کې ولې یادوي دا سوالونه سب زړه ته نه راځي ها نو زه به ورته کیسه وکړم دا سړی دینداره سړی و او داسې ذکر کېږي چې دا مؤذن و یاره اذان به یې کوو جومات کې به اذان کوو دې ورځ د خپل کور سره ولاړو او د دې کور د دروازې ډېره مزداره وه او داسې ښکارېده لکه هغه ځای چې د زنانو حمام ورته ویلی کېږي او حمام منجاب خصوصا د هغې هغه دروازه هم داسې وه د دې په شان ښکارېده یې کور په شان نو یو جنۍ تېرېده ډېره ښایسته چې د څنګه ولیده د نجلۍ وي ځکه د نظر حفاظت ډېر اهم دی بس د ده چې دا جنۍ ولیده محبت سوچ کې د چې دې سره څنګه رابطه جوړه کړه دغه جنۍ په ده پسې راغله ګرځېده راګرځېده یو طرف ته بل طرف ته بل ولي دا سړی دروازې سره ولاړ دی ورغله پسې وي اين الطريق الى حمام منجابي دا منجاب حمام لاره کوم دي کېده ځکه دغه علاقه کې دی دغه محله کې دی وي هغه وتوی چې هذا حمام منجاب واشار الى داره د خپل کور ته اشاره وکړه دا دی کنه څنګه شیطان سړی کوي سړی ظاهره کې څو ظاهره کې ټکې موږ ولي لګو دلته حدیث کې رسول سلم وایي چې تاسو ته به کېدی شي دې سره ښکاري ها هغه ورلېده ځکه چې هغه ګرځېده په دغې پسې نو چې هغه ورننوته نو ودخل وراءها دې پسې شاته لاړ هغه غریبه حیرانه شو چې دا خو زه په کور کې یم زه خو حمام منجاب ته تلم او دا کوم چې ته رالم اگر حیران شو نو پته وته ولګېده چې دې سړي مال دوکه راکړه ډېر هوښیاره جنۍ ونو هغې ځان داسې خوشحاله کړو چې لکه زه تاسره راضي یم خو ورته یې وویل چې یو کار به وکړې اوس موږ ته دومره راجمع شوي یو میلاویږو خو به میلاویږو خو چې ته لاړ شي شراب راوړې یو شی راوړې بل شی خوراک وراک راوړې نو زموږ دا مجلس به څه شي دا به ښه مزیدار شي اوسې دې راوړه ما لاړ ګرځېدو ګرځېدو دا یو ځینې یو شی بل ځینې بل شی اجنۍ وتښتېده دی چې کله واپس راغې هلته خو څوک نشته بیا دې په دې جنۍ پسې به ګرځېدو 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 پرې لاړو کو څوک څه مې لیونی کړه او دومره یو ورځ په لاره کې روان وو په لاره ګوره دا بيديني الله رب العزت ته هميشه دا سوال کوي چې یا الله په موږ باندې په دنیا او په آخرت کې پردې راواچو وی ورځ په لار کې روانو او دې ته سوچ نه شي دې په لار کې دا خبره کې او وی چې کړي یا رب قائلة يوما وقد تعبت اين الطريق الى حمام من جابي چا کوم چې کوي هغه جنې چې ستړي شي او په دې من جاب په دې حمام په سي ګرځېدا نو یو حزی دې دا خبر ووره نه لري ولا جواب ورکو جواب ولا دا ورکو خپل کور نه هل لا جعلت لها اذ ظفرت بها حرزا على الدار وقفلا على الباب نو چې پلاش کې دې راغلی و نو بیا خو به دروازې ته چوکیدار ودرول یا به ته ټالا چوي الغرض دا سړی په دغه مسله کې و چې بدمه ځن کدن راغی د دې نه هغه مؤذنی اگر مونز او دس اتلاوتونا اور سلام بس دکه دا بسری پا کسو کی بگر زیدوی چاگر جنی با کم زیگی چا سلی شی اللہ اکبر اللہ دیزا مونگ دا ایمانو نا حفاظتو کی اخیری وقت کیو تا ملگرو وی پلانیا کلیمه وایا اللہ سر ملاوی گی نو پا اگر ٹیم کیوی اگر جنی با کم زیگی چا سلی شی او تا پوسی کو دا لاری
چې حمام د منجاب ته رسی او ویده کې کی ته ساو وتا شروع د کمز نه وشو خبر ختم په کمز باندې شو دا اخره خاتمه چې دې باره کې بده نیکانو خلکو ټول غم د ملا تیر د نیکانو خلکو مات کړو د ملا تیر او ډیر ناشنا کسی دې باره کې علما ذکر کوي ماته اوس ته احواز علاقه خبرو کړه دیم یو قصه مشهور ده چې احواز علاقه کې یو کس وزن کدن پر هغه خلکو ته تلقین د کریمی وکړو لا اله الا الله هغه ویلی لس یولس دولس کلمه الله ته ورواني لا اله الا الله هغه وی شل دیرش سلوی هغه سړی په اصل کې ده منشیتوب دا کار به کو منشي او دغه حسابونه حسابونه به کول او دنیا په دومره زوره ورشي کارونه خو مونږ ټول کوو هر سړی لګیا د رزق سره اسباب لټی کوي خو دنیا به ته د کنټرول نه لاندې ساتي کله چې زن کدن کې دي د دې سره غم شو مانه ده چې دنیا په تا د پاسه وه ځکه زار وخته اوس ته د دنیا په ځان ډېره مه زوره وره کوي دا به دغه هر څه ګډوډ کړي هغه وی دغه خبره کوله چې نه لس دولس یولس او دا کیسه د بعضو بارکی دا راځي چې هغه زن کدن په وخت کې ورته د کلمې تلقین وشو هغه وی دا ځمکه به دومره ده طالب به دومره درکړم د دې نه خبر کې بله نه میلاوي هغه به دې ځمکو د کاروبار کړو بعضو ویلي میټر به دومره پنځه میټر دومره لس میټر دومره هغه د کپڑو کاروبار کړو یو عالم دا کیسه ذکر کول عربي عالم ویلي یو کس زن کدن او دا بچی کې راجمع شي وته خواته او وی هغه دا چیغې والي چې ماله سګرټ راوړي ماله وی سګرټ وړه ماله سګرټ وړه بچی حیران کې ده سره سو او هغه یو الله غسته اخر کې هغه یو زوی دا کاغذ داسې تو کو سګرټ شکل دې جوړ کو خله کې وته کې خو دونه دې غلې شو چې غلې شو ساتي وي یو کس دا هم قصه ذکر کیږي یو کس ته وویلی شو کلمه هغه وی چې دا غوا ډېره ښه ده او دغه تیخانه ده او دا اوښه ده هغه به د څاروي خرڅول او قصه خو ما ته اوس ته ذکر کړې ما ابن القیم او نورو علماو ذکر کړې ده چې هغه په مصر کې او بعضو عراق کې دا یو مؤذن و کیسه ته سمعلوم اذان به د جومات په چت کو زنانې ولیده د بری نه کله چې بر وکتو که نه اذان یې کو یو نظر یې په دې کور باندې پرېوتو هغه جنۍ د زړه ته ورکوزه شوه څنګه چې اذان ختم کو ورغه کور ته ورننوتو هغه جنۍ سره ملاو شو هغې ورته وی څه غواړې وي تا غواړه زړه دې نور زما نه وړی دی بس هر څه یې خو ما سره واده وکړه نو هغه ورته وي هغې ورته وی وی ګوره دیسې خو کار نه کی چې ته ما ته وی چې راځه هغه ورته نه دیسې رته نه یم واده را سره وکړه وی هغې ورته وی چې ته مسلمان یې زه نصرانی یم دا به د مور پلار سره زما مور پلار سره به خبره وکړي هغو ما تاله نه درکړي هغه وی زه به ورسره میلاو شم او تورتو نو هغوی ورته دا شرط کېښودو چې خپل دین به پرېږدي زمونږ دین ته به راوړي نو هغه راضي شو وی چې څنګه په دې راضي شو او اعلان یې وکړو چې ما د الله رب العزت دین پرېښودی ما زه منکر شوی یم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قران نه د حدیث نه او چې راووتې درشل نه د خبرو وي صدقه ذکر اولې دوه شو اخر خاتمه دي څه خراب شي ځکه نیکانو خلکو سره ټول غم د دیو امام سفیان ثوری رحم الله یو ورځ ډیر جړل ملګرو ته ته کس ته ګناونو د یری نه ډیر جړل هغه نه نه ته ګناونو د خبر ما دوم نه یری ټول غم را سره د خاتمه دي چې اخر خاتمه وسه چې زه به د الله سره څنګه ملاوي او دا نیکان خلک دي دا هغه نیکان خلک دي چې دوی د الله دپاره قربانیانې ورکړي دي او دوی یېرېږي مو تا به نه یېرېږي یو سړی په نیکه لار روانې شیطان پسې ولګي وی خوی او دا شیطانان یوازې هغه شیطانان نه چې هغه پیریان دي دا انسي شیطانان هم ګورې د سړي اخره خاتمه خراب او زه بعض کسان شخصي پېژنم چې یو وخت کې ډېر دیندار و اوس په داسې وخت راغلی دی چې هر څه پرېښودي سړی ډېر سخت وېرېږي
ته چې دا موبایل ګورې که نه زړه به چې موږ خو دا کیسونه لرې یو جنۍ سنه دا موبایل چې ته ګورې که نه د دې موبایل یو نظر کیدی شي د یو سړي د اخرې خاتمې د خرابېدو ذریعه وګرځي او دسې پسې بیا ځه نو ډېر اهتمام کوئ د څه د اخرې خاتمې او ذکر رسول صلی الله علیه وسلم په دعا کې څه وي او دعا تاسو ته یاد ده څلورو خبرو باره کې به الله ته وي الله پناه راکړه د تشهد په اخره کې اللهم انی اعوذ بک من عذاب النار ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال ما أنا تأوستي هذا جبت دانة جوار دي زكويش يالا ما وسعت فتنة دا مرق أو دا جوانا نفتنة دا جوان خوازي هذا فتنة دا مرق أقد القبر دا سؤالات أو جواباتي أو بعض علماء فتنة دا مرق أقد إذن كدن دا وقتي چی اللہ پا زنکدن کی ما دا امتحان نو ساتا چی پا زنکدن کی زگڑ وڈ نشم پا زنکدن کی زما خپو نو خوئی مقصد دا طولی خبری زما سشو اخیر خاتمی دام چی دا خراب نشی او دا ایسی نا خرابی ما تاستو اللہ چا سری ظلم کے اگر دا گناہونو دلاسا اگر دا بدو اعمالو دلاسا اگر دا پرواہی دلاسا د انسان اخره خاتمه بده شي او چې ښایسته کېږم په دې په نیکو اعمالو چې څومره غم او سوچ او فکر د سری او د ټولو نه غټه خبره دعا وغوښته هر کله چې مې لاس اوچتېږه نه یا الله رزق راکه یا الله ښځه راکه یا الله بچي راکه یا الله صحت راکه د دې هر څه نه اهم الله ته دا وایه ویا الله زما اخره خاتمه په ایمان اخره خاتمه که دی په ایمان و کنه او ایمان دی دنیا نه ویوړ او ته فقیر ملنګ وی او په لارو کوڅو کې د شپې ورځې تیرول هیڅ مسله نشته او د لارو کوڅو کې چې د شپې ورځې تیرې کړې الله به د هغې مجر درکړي او چې یو سړی د دنیا نه کافر لاړ شي او یو سړی د دنیا نه بېدینه لاړ شي او الله ترې ناراض وي او د ډېر ښایسته ژوند تیر کړي څه فایده شو امید دی چې زما په کم څه چې مې تاسو ته ویل غوښتو په هغې به تاسو پوه شوي انشاءالله الله رب العزت دې زموږ د ټولو اخرې خاتمې په ایمان کې او الله رب العزت دې موږ د بدې خاتمې نه وساتي الله رب العزت دې موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې کله الله زموږ نه راځي او الله دې موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې کله موږ په توحید او د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه مضبوط یو او الله دې موږ له مرګ په هغه الله دې موږ له د مرګ په وخت کې د زنکدن په اخیرنی سلگو کی دے اللہ منگل دا کلمی دا ویلو توفیق راکی او اللہ رب العزت تی منگ دا دنیا نے دیسی بوزی چی منگ پا اللہ باندے خگو مان لرو هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد